السلام علیکم او ستړي مشه دو پروگرام ولولې سره واشنگتن ډي سي نه ز وکیل خان يم دا د وایس اف امریکا دیوا د ځوانانو او پیغلو لپاره اونی ځ خبرونه ده په دې خبرونه کې هر اونې مونږ تاسو د هغه ځوانانو او پیغلو سره ملاوه وو د چاچی لاسته روړنی وي د دې ترڅنګ د ځوانانو او پیغلو تاور پیخو چیلنجونو مشکلاتو او ستونزو باندې هم خبرې اترې کوو دا دغه چیلنجونو مشکلاتو او ستونزو ته د حکومت غیر دولتي ادارو د فعالانو او عامو خلکو لخوا سره کم ځوابونه ویل کیږي یا هم د خبرونې برخه وي نن په دې خبرونه کې مونږ تاسو ته درې ملمنو سره ملاوه خو یعنی افشان افریدی چې په خپله په دغه سیمه په خیبر پختونخوا کې د مازوره په خیبر پختونخوا کې او په نړیواله کچه د مازوره کسانو د حقونو لپاره کار کوي د دې ترڅنګ به مونږ سره اسماعیل شاه صاحب راځي اسماعیل شاه صاحب په خپله د پولیو وکټم یا ښکار دی خو د پولیو د ټیمانو یا دی وخت چې د پولیو کم ساس کی ورکړی کیږي د هغه د عملی برخه هم ده د دین علاوه به مونږ تاسو بوزو د پاکستان کړکې زپلی صوبې بلوچستان ته چرته نه چې به مونږ سره حسن خان اتل ملګری کیږي حسن اتل په خپل د سارو یا د زناورو ډاکټر دی خو په د پولیو ښکار شي په وړو کوالی باندې سهلې زلی دی په بلوچستان کې د ټول بار ستا اوستا د دغه درو ملمنو نه به تاسو پښتنې کوو تاسو ته بیړوندې کوو او تاسو به دغه ځوابونه هم اوري خو اول په پروګرام کې یو دمه د ډیوا کډمنو کتونکو د دمیروست یو واری بیا تاسو ته ستړي مشي وایو د دین روان دي چې زه خپل ملمنو ته لړشم غواړم چې تاسو یو راپور روان کم د راپور د سیمې څخه د ډیوا خبريال صدام حسین را لېګل دي صدام حسین پکې د سمیع الله خلیل صاحب سره خبرې کړي ډاکټر سمیع الله خلیل صاحب ډاکټر سمیع الله خلیل په وړوکوالي باندې د پولیو ښکار شوی خو اوس دا وخت خپل هلو ځلو یعنی ډاکټرې او د خلکو علاجونه کوي د کومو مشکلاتو او کومو ستونزو سره په ځوانۍ کې په ماشومتوب کې او مخ شوی او دا وخت د کومو چیلنجونو سره مخ دی دغه راپور اورو ګورو بیا نورې خبرې ته د خپل ملمنو سره اړوندې بوزو ډاکټر سمیع الله خلیل په ماشومتوب کې د پولیو وایرس له وجې معذوره شوی وو دی وایي په ماشومتوب کې به ورو ورو په سینه خویدلو له یو ځای نه بل ځای ته تګ کو او په خپلو خپو درېدل یې تر ټولو لویه هیله وه هغه تکلیفات راته د ژوند د ماشوموالي نه یاد شي چې زه په ځمکه داسې خورېدم او ګرځېدی به نه شم وچتېدی نه شم بیا هغې نه بعد چې مور او پلار به راسره ډېره خوالي کول اړونو خویندو نو په تکلیفاتو سره ژوند مخ خو خو بیا لږ ډېر په دې ډانګورو باندې چې کوم دی لکه په هغې باندې ټرین شوم په هغې ودرېدم نو ما ژوند ولیدو تېره به ودرېدلم په دې ژوند کې شته دی وایي مازورۍ ته یې ډېر په استقامت همت درلود نو ځان ته یې یو ځانګړی مقام جوړ کړ وایي یو ځل یې دواړه خپې د زده کړو په وخت ماتې شوې وې نوموړی وایي اوس په ټولنه کې د ډاکټر په حیث ژوند کوي خو بیا هم له مازورۍ سره ژوند تېرول ډېر ګران دي چې دا داسې بیماري ده چې دا د انسان له ژوند سره تړلې ده او تر قبره پورې دا نه پرېږدي نو که ته ډاکټر شې که ته پروفیسر شې که ته بزنسمین شې نو دا کمزوری دا احساسات دا تکلیفات به در سره وي که چېرته لاړ شې لکه ته به د نورو په شان دې تیز نه شي ګرځېدی ته به داسې یوځي ته نه شي ختی ډاکټر سمیع الله خلیل وایي له بده مرغه په پاکستان او بیا په خصوصي توګه په پښتنه ټولنه کې مازورانو ته په درنه سترګه نه کتل کیږي څوک ورته ګوډ وایي څوک ورته شل وایي څوک ورته مازوره وایي څوک ورله خیر ورکړي څوک ورله ورنه کړي څوک ورباندې دیکي وکړي مور او پلار په سبق نه وایي وایي دا به ماله څه وکړي چې جنۍ د هغې رشته نه کیږي او یاره دا مازوره ده چې هلکې سبق وایي ایون چې ما کله سبق ویلو تو په پرایویټ دي کې ومات له کریم نه راکول چې ډاکټر صاحب ته ډېر کار نه کوي کوله نو موړې وای په پاکستان کې په نوې ملسیزه کې د پولیو ضد پروګرام د شروع کېدو پر وخت په ولس کې د دې وایرس په اړه د پوهاوی ډېر کمې وو نو ځکه په لوی شمېر خلک د پولیو رنس کار کېدل وای اوس په پرمختللې نړۍ کې پښتنو ته پکار ده چې د منفي پروپاګاندې ښکار نشي او هر یو ماشوم ته د پولیو ضد څاڅکي ورکړي صدام حسین خان وایس اف امریکا ډیوا پېښور دا وخت را سره د سکای په لیګه باندې افشان افریدی ملمنه شوې ده افشان په خیر راغلې ستړي مشي ډېر خوشاله اوسې جی تاسو ستړي مشي څنګه مننه مهرباني افشان افریدی ما خو تاسو تعارف یا تاسو په خپل انسان شي کوم انټروډکشن ما په لنډو ټکو کې وکړ خو زه غواړم چې زموږ اوریدونکو کتونکو ته خپل خلې وای افشان افریدی سوکتا سکوي سی کړی دی او دا وخت سکوي دا زموږ اوریدونکو کتونکو خپل خلې وته وای
زه د در اعظم خیل نه تعلق لرم او پېښور کې دې ټایم کې زما رهایش دی. او څنګه چې تاسو زما انټروډکشن کې ویلي چې زه مایکرو بایولوژیسټ یم، نو مایکرو بایولوژي ما وکړله هغې نه بعد 2011 نه چې تقریبا ما چې اگزام ورکړلو هغې نه بعد ډایرکټ سوشل اکټیویسټ شوم چې ډیسیبلټي باندې ما کار شروع کړلو. خاص طور پر زمونږ هغه وروڼه خویندې چې کوم څه نه څه قسم کې ډیسیبلټي طرف نه ښکار شوي دي او هغې بیا مونږ څنګه مخکې راوستی شو، د هغې څه مشکلات دي، هغې باندې مونږ کار شروع کړلو. بیا چې کوم چې دی د قومي سطح باندې او بین الاقوامي سطح باندې ما دغه خویندو وروڼو د هغه غږ اوچت کړلو چې دوی ته کوم کوم مسایل دي او هغه مسایل مونږ څنګه په انټرنیشنل ایرینا کې او په نیشنل لیول باندې هغه حل کولی شو. نو اوس دې ټایم کې مختلف پلیټفارم باندې زه د دې خلکو نمائندګي کوم او د دې سره هی زه اوس انټرپرنورشپ باندې هم مکار شروع کړی دی چې معاشي طور باندې د دې استحکام چې دا هغه ډېر زیات ضروري دی چې کومه پور اکنامیکلی دی امپاورډ نه، نو د دې ډېر زیات هر طرف نه به دې سره ډسکریمینیشن یا کیږي او چانسز هم بیا ډېر زیات دي. او د دې تر څنګ تاسو په خپله هم چې کم دین د پولیو ښکار شوی داسې ده کنه؟ جی جی بالکل، زه دو کالونه ماته پولیو شوی وم او زما چې کوم د پولیو جب تاسو ته دا وایم چې اویرنس او ډېر زیات سیوا ځکه چې ماته ویکسینیشنز نه وو شوي، داسې ډېر ماشومان دي چا ته ویکسینیشنز نه وو شوي خو هغوی افیکټ نه شولو په زما امیون سیستم چې کوم د بدن طاقت مې چې کوم هغه کم و، نو ما باندې وایرس اټیک وکړلو او دې نه زما تقریبا 70% زما چې باډي کومه وه هغه پیرالایز شوی وه. ها صحیح، او مطلب دا غي باوجود تاسو چې کوم ډېر خلک ظلم مات شي افشان افریدی وي چې په خپل لاس یا پسترګا یا په وګ یا په وجود په کومه برخه باندې معذور شي، ظلم مات شي، هغه وایي چې زه خود ټولنه نه هم وته ما خلک هم ورپورې خاندي، خو تاسو دا خبره په انګریزي کې وی چې یو ډېرن جواب دغه خپل حال زله راته وایي کم کم خبرې وي کم شي زونه چې هغه افشان افریدی او حسوله چې نن د نورو معذور خلکو لپاره په نړیواله کچا او په کم مطلب دا هیواد دننه دا غیر پر خپل غږ پورته کی دا غی आवाज جوړه شوی. اصل کې دا زمونږ په معاشره کې زیات تر دغه شی خودلې کیږي او مونږ ګورو زیات تر چې کم چې مفهوم ډیسیبل شي او کور ولا دغه علاج پتی ګرځي صرف دا غی مستقبل طرف ته هیڅ قسم هغه سوچ نه وي چې دې به مخکې ژوند کې څه کوي د دې لپاره څه سوچ پکار دی. نو دا شان دي کې سچويشن او چې زما د کور والد زما مور پر هله کې زما والد چې کم ده داغي تعلیم نشته او زما والد سیر چې دی هغه یو بزنس مین دی، خدا یو څو سيزونه د سیوی چې سب فاميلي ولا تا سپورټ کی په هر ځای کې او بل ده زما ذاتی هم د دې شي صرف ته ډیر زیات موټیویشن او چې بزنس په کومه ما څه جوړ شمه او خو اندرو ریان سکونو ته تل ما بدی کته چې دی بیگ ز جوړی دي دی یونیفورم چولې دی دی روان دي. نو دا شان چې کله ز سکول ته لاړم هلته کې ډېرې مسلې وې زما د لپاره، لکه سٹارټ کې ما سپیشل ایجوکیشن کې سبق وویلو، هغه نه بعد بیا ز مین سټریم سکول ته لاړم. نو سپیشل ایجوکیشن کې دا او چې هر ځای کې ما ته اکسسبيليټي و او بیا نو سکولونو کې ما ته دا اکسسبيليټي نه و، خو بس ما ځم د لپاره ویل چې نه یره سبق ویل دی په هر طریقه ویل دی بس ویل دی. او زما والد هم ما ته ویل چې بچي خپل ژوند کې چا ته ما پاتې کیږي بس سبق پوره کړه هر څه سبق بوې. نو بس دا یو قسم کې یو موټیویشن نو یو د مور خواري او د کور ولا خواري او د فرندرو خواري وا چې هغه ویل چې دا مونږ کې شاته پاتې نشي. نو هغه ما ته کړه دا احساس هم نو را کړل چې وی ما سره څه ډیسیبلټي دا یا ما کې څه کمی دی زما په جسم کې. نو هغه دا یو سیز وی چې کله ته ماشوم ته بار بار وی چې تا کې دا کمی دی ته نشې کولای ته مزه سکول ته ته نشې کولای دا لارې ستاسو لپاره نه دی جوړې، نو هغه شي زما مخه ته کله نه راغلی. نو هغه به زه الټا ما ته ویل چې اوس شابه روانه شه شابه لاړ شه مونږ ته دکان نه سامان راوړو مونږ ته گروسری راوړو دا به ما کولی. بیا چې کله زه سکول ته لاړم یونیورسټي ته لاړم نو ته ما وکتل چې داسې ماشومان ډېر کم وو یا جینې کې کمې وي چې چا ډیسیبلټي سره به وي او هغه به سبق ویلو یا کلاس کې وي نو ډېر خلک میسنګ وو ورکې. نو ما ویل چې یاره دا خیر ولې زه په دا پوره کالج کې یو جینې ولې یم چې زه او ډیسیبلټي سره مو نور څوک نه وینم دا شانتي اې نه بل ما سټرګل شروع کړل چې نه ردا څه خلک راتلل په کار دي زما چې کوم سپیشل ایجوکیشن کې فرندز او هغه بیا نو ما چته مو نه کتل هغه ما ښکار نه شو ول نه په انسټیټیوټ کې نه بهر چرته ځای کې نو ما ویل چې ردا فایټ اوس ټول په کار دي ځکه چې مونږ ته پاره ځکه زما ډیګری کمپلیټ شو ما د پاره د انټرپرینورشپ ته پاره بیا ما کار شروع کړو چې ډیګری زما کمپلیټ شو نو زیاتره دا مسله وا چې چا ماته انټرنشپ نه راکولو
ماله ویل چې د سټایل چیر چې دی کنټامینیټډ دی دا به زموږ لیبس خراب کی زموږ لیبس اکسسیبل ندی زموږ کیمیکلز به مس هندل کی یا زموږ چې کم سامان د اکوپمنټس ته هغه غلط طریقې سره یوز کی نو دا به موږ د لپاره لکه سم هازارد دی د سټایل چیر چیلنجونه مشکلات تاسو خود مازور خلکو سره په رابطه کې آپشن پرې دی په خیبر پختونخوا کې چې کوم دی یا په پاکستان کې دی یا په نورو هیوادونو کې تاسو سره رابطه کې حضرت پاکستان بیا خصوصا د پاکستان د پښتني سیمې ذکر کول غواړم چیلنجونه مشکلات څه دي تعلیم کې ګرځېدو کې او دغه شانت کې دغه زموږ یو دوه درې کې راته په ګوته کې تعلیم کې ټول نه پہله زموږ غټ چیلنج د تعلیم راځي ځکه چې ماشوم چې کله د کور نه وځي نه پہله هغه مور پر سکول ته لګي زموږ چې سپیشل ایجوکیشن سیستم دی بیا هغه سیستم دومره ایکویپ نه دی نن سبا دا مطلب چې کوم زموږ د ایجوکیشن چې کوم تاسو ویل چې ګایډلاینز دا کې اکورډینګلی نه دی ځکه چې سپیشل بس یو کیسه په ټینشن ورته د ماشوم سپیشل دی ادا یو سایت ته کې نو هغه د دنیا نه سیګریګیټ کړي دي او بل دا دی چې کومه مین سټریم سکولز خبرې کوم ولدا کې زموږ اکسسیبিলিটি مسله ده اکسسیبিলিটি زموږه ایون چې بس زموږه ان اکسسیبل دي کوي یو نیم پروجیکټ جوړ شوی دی نو مین خاریه کې جوړ شوی دی باقی چې زموږه کلی دی هغه نور زین دی الته کې بس نه ماشوم سبب په ګورنمنت سکولز کې اکسسیبিলিটি نشته واشرومز ورک اکسسیبل نشته ویلچیر یوزرز د لپاره ډیف د لپاره پاکستان لانګویج انټرپریټیشن نشته دی بلایند د لپاره ټیکټایلز نشته دی اډیو سیستم انته کې نشته دی اډیو ویژوال نو دا څنګه کې دی سیزن دی چې هغه موږ ګورو چې هغه دې ټایم کې ایگزیست کوي پرابلمز دی په ایجوکیشن کې دا شانې کې موږ د هیلت خبرو کو نو په هیلت کې زموږه زیاتر د سې فیسیلیټیز نشته دی چې هغه کې د دې ماشومان کیور شي چې کوم لوي شي نو هغه د لپاره ټریټمنټ شي فری اف کاست اور چې کوم ریسنٹلی سکیم سٹڈی د نیوزونګو صحت انصاف کارډ او نه په دې باندې اوس دا دي چې کوم آرټیفیشل لینکس دی هغه ورکشته دي خو چې کوم بیا زمونږ ورکی سپورټ چې ورته موږ ورته بریسز و یو هغه ورکی انکلودډ نه دی او بریسز چې کوم پوری د لپاره ډیر زیات ضروری ان هغه د ترو باندې هی ورک کوي هغه ورکی انکلودډ نه دی ډیر کوم داشنی پروجیکټس دي چې هغه بیا چې کوم ضرورتمند دی هغه ورکی پوره کول شي خلک یې ورکی مطلب ایڈجسٹ کوي هغه سپیسیفک نمبرز دي هر چا د پرهغه مې لیکل دي او هغه ډیر ایکسپنسیو دی یو شو چې کوم جوړیږي یو په د پاره چې فل جوړی نو هغه تقریبا 40000 پورې د هغې قیمت دی یو نو دا چې چا چې دوه په 40000 90000 نن سبا ریټ نو نن سبا چا خبره شي ډیر حالت خراب دي معاشي د پاکستان بیا دې نو نور د سیریل سیزون دی چې مسلې ډېری دي اور د دې حل هم شته د حکومت زموږ ګورنمنت په دې شیز باندې حکومت څه کوي د مطلب پالیسي څه دي د جابونو کوټې د تعلیم د حساب سره زموږ حکومت دالي چې کومو د خپل اورډیننس وګورو کنه زموږ یو اورډیننس ته په اوی کې ډیسیبিলিটি اورډیننس او ځل حق سه دور کې نو هغه اوس پورې چلیږي 2% کوټه اب باقی زموږ نور پروینسز وګورو نو باقي کې سب کوټه سه واشوي د بلداري چې بیا د هغه بزنس رول آف بزنسز نه دی جوړ شوی دا ایکٹ پروینشل ایکٹ زموږ جوړ شوی دی ډیفرنٹ لکه د بلوچستان جوړ شوی دی مدار شان دی د گلگت بلتستان د پنجاب جوړ شوی دی خیبر پختونخوا کو ډیسیبিলিটি ایکٹ اوس پورې جوړ هم نه دی بس یو حکومت زی او بل حکومت راځي نو باقی قانون سروسز کوم ګورو نو دې ټایم کې زموږ ټول چې سم ډیپارټمنټس دی هغه دې ټایم کې وی فول کپریټن کې ډیر سمون سرشته دی پالیسی شته دی او به موږ سره په پریکټیکل طریقې باندې چې ګورې نو هیڅ هم نشته دي بالکل په ګراوند باندې هر څه خراب دي لکه نو داسې سوشل سکیورټی شته فور پرسن وذ ډیسابیلټیز چې هغه ته هغه سوشل سکیورټی ملاو شي ډیپندنت په فاملی باندې او نو داسې اسیسټیو ډیوایسز ور اپ ټو د مارک ور کولی کیږي د پیشنټ ویل چیئرز پرووایډ کیږي هغه ډیر کم مقدار کې ځکه چې فاندز نشته دي فاندز فقدان دي او دې ټایم کې انفلیشن ټایم د پاکستان کرایسس کې روان دي او دینه په لهوم قانون نو بیا هم ډیر پوری به سپورټ کړي دونه نه سپورټ کړي سونه پکار دی ورلا او ټول نغټ پرابلم دی ټایم کې زمونږ دارې چې زمونږ په سنسس کې زمونږ شمار نشته لري زمونږ دی ټایم پاکستان کې دا پته نشته چې زمونږ څومره چې پاپولیشن چې دی هغه دی ټایم پرسن وذ ډیسابیلټیز دی او سره کار سره کرایټیریا ورلا سیټ کړي دا امپلویمنت کې کوم وګورو نو په امپلویمنت کې 2% کوټه منشن کړي دا جابز ورکی ورکی کو چې کله موږ لوړ شو جابز ته
اور ایون ور د چاپی سلیکشن هم وشي نو انفورچونیټلی اغا بلډینګ اغي د پر اکسسیبل نه وی نو بیا اغا ټایم باندې بس ریزاین ورکی ما خو دا باخیره پښتنه شي خو یو ته پوسټ نه بل کول غواړم بیا تاسو ته اجازه در کوم آپشن فری دی هغه مور پلا چې په کور کې وسره ماشوم لور یا ماشوم زوی مازوره ده هلکانو ته خو بیا هم چې کم دن په پښتنه سیمه کې میل ډومیننت سوسایټی ده نو هلکانو خیال زیات ساتل کیږي په ځنی ځینو کې او بیا په ځنی برخو کې جنې په اړه خدا ویل کیږي دا بواده کیږي او د دې بچې کم دن پر دې کور ته بزي او چې بیا لا مازوره هم شي نو بالکل شاته پاتې شي هغه مور پلار ته بسوای چې په کور کې وسره ماشوم لور یا ماشوم زوی یا مازوره ده څه کول پکار دی ولا ټول نه پیره دا دي چې زیات راغی دا سوچ مکه چې بس دا مزور شو بس دا د کور شو یا د ګور شو کنه هغه د خپل چې نو کوپره په دا خبره کې دا یا د کور دا یا د ګور دا نو دا شاندې چې کوم مزور بچی دی دا غی لور دا یا زوی دی دا غی ته خو یو یو عمر اټنشن پکا دی یو عمر اهمیت دا ور کړی سکند دی دا دي چې زیات تر پیرانو مریدانو پسې مګه ځکه چې مزوري د سیسیز دی چې هغه څه بیماری نه رچ هغه بدل علاج سره ختم شي نو دې زیات تر ټایم په هغه باندې دوم نه ضایع کی چې هغه ماشوم چې کم د سبق ټایم وي یا دغه د زده کړې ټایم وي هغه ورله خراب یا کم ماشوم چې ذهني طور باندې مزورتیا سره چې دی وخت یې لګیا دی نو بیا مو پاته پکا ده چې د هغه په صحت باندې خیال وکړي نو سبق صحت دا ډېر زیات ضروري دی ماشوم د پاره پهلا چې هغه د سپیډي سره ټول نه پهلا چاري هغه قبول کړي چې دا ماشوم څنګه دی دا ډېر ښه دی او دا د هغه د ژوند بس یو حصہ ده او دا هغه په تربیت باندې دا هغه په مستقبل باندې سوچ کې او دا سوچ نه کیږي چې دنیا بس وي ډېر مننه کوم تاسو یو جهان مننه خوشاله اوسه شکریہ جی مینه باندې اسلام علیکم د ډیوا کډمن کتون کو اخلو دما د مینا پس راشو نو تاسو با د خپل بل مل مسره ملا وهو او هغه به تاسو خپل تجربه وایو خو اول یو دما د ډیوا سره اوسې د ډیوا قدرمنو کتونکو د دمیرو سیواری بیا تاسو ستړي مشي وایو اوس بوزو تاسو د پاکستان کړکی زپلی صوبې بلوچستان ته چرته چر سره دا وخت د اسکایپ په لیکه باندې میر حسن خان اتل د ملګری کیږي میر حسن اتل په خپل هم د پولیو ښکار شوی خو په دغه سیمه کې ډاکټر دی ویټرنری ډاکټر دی کومې ستونزې کومې مشکلات دي ته په بلوچستان کې د دوی نه باور میر حسن په خیر راغلی ستړي مشي وکیل حساب ډیر مننه مننه ستاسو چې راته وخت راکوي ما خو ستاسو تعارف کړی دی خو زه غواړم چې ستاسو په خپله خولې زموږ اوریدونکو کتونکو تر خپل ځان په اړه ووایي ځکه چې ستاسو ډېرې هلې ځلې دي په بلوچستان کې وکیل صاحب زما نوم میرحسن خان اتل شیرانی دی زما تعلق د جنوبي پښتونخوا یو سبلې ضلع شیرانی ځخت دی او زه دا ټیم ګورمنټ سرونټ ټیم سه د سروې علاج کوم په خپل ډیسټریکټ کې او د مازوران یو تنظیم د سي انجمن مازوران په بلوچستان پر نامه باندې دغه صوبایي جنسیت شي پتا ته پخپل چې کم نه سم مازوري د ته د پولیو شي او سب بیماری اته جی وکیل صاحب ما ته زما خو خپل یاد نه دی د مور پلار دا یې سکل زدا یو کادوم نو پر ما باندې د پولیو اټیکو سوس په کې زما د کڼای لاس او کڼی خوا د پولیو شکار شو ها سکول ته چبتلې کله ویټرنری ډاکټر یې سکول تم تلې کالج تم تلې یونیورسيټي تم تلې نو سم مشکلات او سستونزې به ودا تا وکیل صاحب یقینا مشکلات خو د ژوند یعنی سکلت له کور راوځي اول ورځ یا تکل په دې مرض کې مفتلا سي ژوند د هر سکند د هر منټ هغه د مشکلات سره مخامخ وي بیا خاص کار چون کې د داسې بیکورد یو خو بلوچستان او د پاکستان په هغه صوبه کې شامل دي چې هغه مور ډیر پسمانده صوبه ویلې سو بیا هغه ضلع د چونکی ما ابتدایي تعلیم له خپل ډیسټریکټ شیرانی ځخته وکړي نو ډیر سخت تکلیف او مشکلات دا اوس اول خو مور په د غرن علاقه کې د ترانسپورت غټه مسله بیا هم کچيري د ورور یا مور پلار هغه قرباني وکول سیاغزما یو ورور ثابت سیاغه وی کوشش وکي سیاغه له تعلیم ازخت دوی الکی او غټ کو یعنی زه تعلیم وکم هغه د ځوند له هر کار ازخت وستی او کله چې بیا موږ سکول یا یو انسټیټیوټ فور لارنس یا اول ورځ وینو هغه ته موږ چونکی درته خو سپیشل ایجوکیشن یعنی د سپیشل ایجوکیشن یو سیستم نه سره ډیسیبل لپاره مخصوص ادارې سره سیاغه باید په کار وای نو اته کلاس پیلو البته احساس کم تری او هر ټیم به دا غزمو مازری
دوی زمر د مازری مزاق وړاوله چې دا اوس مازور دی خدای مکه لکه مرسی یو غټه ګناه کړی یا ګناه عظیم کړی او مور پلار کورنۍ ته به سمره مشکل استاد مطلب دا چې استاد د پولیو د وکټم یاد ښکار کیدو لوجه وکیل صاحب یقینا دا خو الله دې پر چانه را دا ډیر غټ غم دی او مور پلار ک ورور ک تر زویان مکمل دا په دې ډیر مشکلات زکه زایبه خبره وکیل صاحب اکثره کوم امور فلار خواران خو انتهایی زیاته په تکلیف تر مرګ پورې دی خواران یعنی نمر سره هغه تکلیف وي سی بیا کله د واده حالات راشي کله داسې یو ډیسیبل فیمیل وي هغه څوک نه غواړي او که بیا ډیسیبل میل وي هغه ته بیا څوک لور نور کی نو یقینا د دوی سخت ډیر سخت په تکلیف دی لمر سره نه لور نور کی او تا په خپل ته وګورو په خپل خپل مولاړې په خپل خپل مطلب د سارو ډاکټر جوړ شي دغه تاسو هم نه کول غواړم د ډاکټرې په اړه خو واده دې کړل کنه کړ ذاتی پوښتنه کې جواب ویل غواړي وایره د کني کوم توې چې نه نه جی وکیل صاحب په ډیر مشکل باندې پیدا کی نو دا د اوس مو وکړ چې یو کال څه ها بیا خو دې مبارک شه مونږ ته پکې نو ویلې ضرور نه دغه مسا ټوکې پلې خپه نه شي رانه او دا راته ووایه چې ته دې وخت کې په بلوچستان کې ته پخپله چې کم دی نو د انجمن معذوران تاسو داسې وویلې که نه د هغې یو تنظیم تاسو جنرل سیکرټري شمیرې در سره څومره دي چې څومره معذوران دي په بلوچستان کې وکیل صاحب شمیرې خو داسې دي چې په تقریبا په بلوچستان کې کم او بیش اوس خو هغه موږ د سوشل ویلفیر د ډیټا مطابق شکار دو که څه هم دی بلوچستان کې داسې مازوران ستا چې هغه 50% له سرکار سره رجسټرډ نه دي نو که زه دا وایم تر 25,000 بالا داسې ډیسیبل رجسټرډ دي یا 45 مې فکر دی 25 شوي مې 45 خو 45 رجسټرډ دي دا د سوشل ویلفیر او سکم بیا 45 مطلب تاسو وایئ چې 15,000 15,000 دا رجسٹر دی او په دې کې تاسو سره چې کوم مطلب مازورې سره دي سره کوم مازورې دي پکې په دې کې اکثر فزیکلی ډیسیبل دي په دې کې شاله یعنی رانده هم ستا په دې کې سمات زخت کوم مېروم وی هغه هم ستا د سترګو کوم زخت وی د غوژو یا نه اوري په دې کې اکثر تعداد سدي هغه د فزیکلی د دوی لاس او پښې د غاینوست تاسو چې کوم کار دی اوس دی وخت تاسو د سارو ډاکټر یې ویټرنری ډاکټر یې ستاسو دا مزوري په هغه کې څومره هند جوړیږي او هغه هند مطلب دا رې چې هغه ته تیړو ته دا وایي چې نه زه خپل کار جاری ساتم کم خندان دي وخت په کار کېستا وکیل صاحب زه مخکې اول نه پیښې له حساب زه ما ټیچینګ کولې سکره ګسر را لمه بیا مخبل د پرایویټ سکول پرنسپل بیا دی فیلډ ته په را ورسم خان ډیر زیات دی لکه چې موږ دا یو لاس باندې ګر کار کا ډیسټوکیا د کی ای ای دی دا موږ ګر په دایو لاس کو صرف او صرف په دې رادو سز موږ کا چون کې بیکورډ د سیاغت د وګوري وکیل صاحب د دې ډیر ما موږ سکمه پرسن سیمه د یار موږ خلګ سي دی هغه د پیسو شو کیو نو هغه پر ډیسیبل ته یو ماول جوړ شو دی پر ډیسیبل ایجوکیشن نکی نو زه دی فیلډ څه صرف د دې لپاره رالم چې کم سي د سروي د هر چا ضرورت پیدا کړي ټیچر به پسو کې 25 کسان راځي په خپل بچان داخله کی بیا به ما ګوري بیا به ما د خپل متاثر کړي بیا به خپل بچان لږي نو ما دی دا فیلډ یقینا مشکلات ډیر دي کدا درته وایم زموږ ځان نسو سمبالولې هغه سروي وي نو یوان دی صرف دی وجه زه د دې فیلډ تر اوسه د خلکو رجان ودي ځای ته پیدا سي سې ډیسیبل هر څه کولای شي صرف او صرف دا کوم مش په ځان کې اندر یا مړ یو سوچ جوړ کړي د ډیسیبل مطلب دا د زده د ځوان د زخت فی د ډیسیبل مقصد دا غنه د ډیسیبل مطلب دا چې الله پاک ودی ته ډیر غټ تخلیقي زین ور کړی دا انت یې زیات کابي نو زکه دی فیل تران یقینا مشکلات ډیر دي خو صرف د خلکو د مازور مشکلات ډیر دي خو هغه مشکلات ته چې کم نه تاسو مشکلات نه تاسو نور خلکو د پاره ځان یو مثال جوړ کړی شي نه که زه په لاس یا په خپل باندې مازور يم نو خدای پاک ذهن را کړی د زما ذهن چلیږي د ستا ډیر مننه کوم مشرانی صاحب چې ډیوې تم وخت ورکړ سره خبرې ترې وکړې ډیر مننه وکړم سر ډیوا کډمونو کتون کو اخلي ولنډ شان دمه د مینه پس راشینو د اسماعیل شاه صاحب سره خبرې ترې کوو
د ریوا قدمونو کتونکو او استاسو ملاوه خو د اسماعیل شاه سره اسماعیل شاه صاحب د خیبر پختونخوا سره تعلق ساتي د پولیو ورکر دی او په خپل هم د پولیو ښکار شوی پولیو وته شوی و په خپل مازور دی د وخت راسه سکایپ لیکه ملما شوی دی اسماعیل شاه صاحب په خیر ستړي مشه ډیره مننه جی استاسو ډیره مهرباني د ټایم را کولو من نه تاسو چې ډیبیټ وخت ورکوي اسماعیل شاه صاحب وخت کم دی او غواړم پښتنه نه ډیره وکم او دا راته وایي چې تاسو د پولیو د ټیم ټیمونو سره کار کوي چې کله تاسو ماشومان ته پولیو ساسکی ورکوي نو آیا اوس هم مور او پلار د پولیو ساسکو نه انکار کوي په سیمه کې جی بس اوس خو ان شاء الله ډیر کسان کم شوي دي مخکې چې زرا علم تقریبا 700 پاسه کسانو اغه چې کم دی د پولیو نه انکار کولو اغه باندې موږ شپورت مهنت کوو اوس ان شاء الله چې ډیر زیات کم شوي دي اغه تعداد سلو تراغله دي کوم خلک چې انکار کین وجه ته سخی ولې چې ولې انکار کوي بچي مختلف نه پوهی ده دلته کې علم کم دی تعلیم کم دی د ناپوهۍ د وجې نه چې هغې دغسې کوي تاسو په خپله هم د پولیو ښکار شوي په وړوکوالي باندې کنه اسماعیل شاه صاحب بالکل جی زه د لسو میاشتو مجې او کم د ښتا سره وجود کومه برخه یې اغېزمنده کړې وه خپا لاس زما جی کراس ډیسیبلټي ده دا ښې لاس دی او ګس خپله جی خی لاس او ګس اخپا ها اوس هغه خلک چې سو کوسه پورې د ناپوهۍ د وجې د نابیدارې د وجې د ناپوهۍ د وجې خپل بچو ته د غساس کې نو ور کوي تاسو خپل تجربه وایي تاسو ته وایي چې د پولیو یو تنخکار شي او په وجود مازور شي نو کوم مشکلات او کوم ستونزې بیا بجوم په دې وجه باندې خو چې کوم د ډیر کسان اوس خایل شو اوس هغه مون سره اګری شو چې زورشم فزیکلی ورته خپل ځان خو ما چې آیا تاسو داسې غواړئ یو داسې ځوان چې کوم دی هغه هم چې کوم دی ستاسو د زوی په شکل کې ستاسو د ورور په شکل کې ستاسو د نصیب په شکل کې آیا تاسو دا غواړئ چې دام دغه شي چې څنګه زیما او کنه څنګه چې دا نور خلک عام ګرځي او خستا منډې تړې وهي خپل روزګار کوي او په دواړو خو دواړو لاسونو باندې روغي که هغه سي غواړي نو بیا چې کوم دی ما وویني دغه خبرو سره ډیر زیات بیا کایل شي او هغه بیا چې کوم دی خپل ماشومان اګری شو ویکسینېټ کیږي صحیح او تاسو ولې چې کوم دی نو د پولیو د ساسکو ورکولو دا کار مول شروع کو سوجا وا آیا غواړی شي نور خلق مطلب تاسو اغي مطمئن کې چې نا خپل بچو ته ساسکی ورکې ولې پولیو ورکرولې جوړ شوې جی پولیو ورکروم په دې خبره باندې مجبور شو ما چې پیسې ما ته په بل فیلډ کې ملاويږي په بل کې ملاويږي خدای یو خدمت هم دی بل دار چې زه نه غواړم چې څنګه زه ما چې تکه زمونږ د نور ماشومان دا نه وی کول چې کم دی هغه هم داسې شي زه بالکل جدا نش غواړم دا زه نشم برداشت کولی دین نه مخکې که زه د پولیو ورکر نه ومنو هم به ما پولیو ټیمونو سره هیلپ کولو چې څومره پورې زمانه کېدی شو نو ما به هغې سره هیلپ کولو او اوس به م انشاءالله کوم او دې نه پس به م کوم وخت بالکل سر ته رسې خبرې خو مې سره ډېر غواړي چې تاسو نه وکړمه پوښتنې د نه وکړمه خو د بده مرغه وخت اجازت نه راکوي په نورو پروګرامونو کې به نورې خبرې طریقو تر دې دمه زه ستاسو ډېره مننه کوم په پروګرام کې وخت شوی دی یو دمې او دمې نه پس چې راشو نو بیا نورې خبرې کوو VOA دیوا په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلیریش ساته په ډش انټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټلویزیون تولا او به طرفه خبرونه باسونه او څیړنې کتلې او اوریدل شي د یوټل سټلایټ فریکوئنسی یا سپی اویا بی چینل یو سل دری هر ورځ سلیریش ساته د ډیوا کډمنو کتونکو هم دا واده دیونه ولولې خبرونه تاسو د واشنگتن ډي سي نه کتله راتلونکي اونۍ بعد نور ملمنو تر څنګ تاسو روان دي راځو تر هغه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسئ خوشاله اوسئ ژوندۍ اوسئ تلوي الله پامان